پټیت استا یمارا غله اے مخترا سرګن کا ډیر می ارمان دے او مخترا سرګن کا ډیر می ارمان دے اوه ہے یو دل بیا او پټیت استا یمارا غله مخترا سرګن کا ډیر می ارمان دے مما شرکا لا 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 پاسوا او پاسوا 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 آها ٹک دے دغل لگی اودا آها پاسوا او دے دی خونه باسا الله د لړی رخه غړی در کړی دا پیر سے خوډیر غلط استعمال کی ولی گرمو د دې پځه په یو نات ویلې وی نات وی ما یو صورت په دې ویلې وی نو صورت څنګه صورت په ویل مخدا او د ته کار کو کنه چې دا غیا وکو کور کې چې کم دی ګوره بیا مو بیبی نه پری دی تل دی او یو کار خو کنه مړ لکه شنډه راواله لیندې د پاره شنډه چمرغه خو پیولو کنه بیا وروخه چم کسه چلو کما مړ اوس پدې د مخو کورا نه شي کنه ما ورغه جا بیا زه چې زو پټیواله کراله اورنګزیب خدای گو چو لوګ دې تیر مړ اورنګزیب ډیر خوش انسان دی تاواله راواله او لا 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 او یہ پتی والے دی والے درتا ولاڑا او د گودر غاڑا ک غاڑا ای جارا واخل مینا ها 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 دیتا وئی اگتی بگتی دیتا وئی انگل پیچا شیشه انگل پیچا دیتا وئی اگتی بگتی لکه داتا چی کمی اگتی بگتی دلتا گگے ها ها الک گورے پقدار کینا دزان نه دی د دول سو کړو ال گانا دا د دې گانی ته پوت زرسانګ تور نو کا دا ظالم د بختی رحمان پر ټپ سے کلنچار کئ دا دی لا سوی او ته دې بل تا گورا دا سی ټالې ټالې را روان دی وادم مول نه کی تا وری دا ایو نه کی ونا ای خله رانو کا الک پښون بکواس مو کو کرے ها اوس پم پیدا غل دی او تخته کړو چې ما ده ته وی چې فلم کې کار مکه او فلمونه ما جوړو فلمونه ما جوړو وا د فلمونه له جوړول اوس ته ځک نه کی شوکا ها نه در کی څنګه لګین د اکشا کومار چې خزا کړو اجي ولی تا انډیا څه ځان سمې خو انډیا تر ځان سمې بلې سریا ولا ګاډي وډ والا ګلپام چې فلمونه ټوله دوه خزي کړو ګاډي وډ والا کور نه چړلې او وای دا کور چړلې ګلپام چې هغه دا کور چړلې تاچه واتا اوس کډې پزوی مړ نو مړ نو چینجیا ا چینجیا چې تا چیر اوړه کنه ندی پدی به د ګړې یخ شربت راوړې مونږ به ګوتلو والا لکه چوي سب نه نه مړ غپ لا ګوم چم ایمرجنسی په پاس کی کنه خوشی شیا واچو چې واچو الکا د خوشی شیا نو بسکټ ته وسرول نه راوړل چې ته شچې دې راوړا ظالم چرګ ته خو پیالو ته تاله وې زمانو غلا خراب شوی خراب دے راشا ایو کامرانه ولیش وار خطا او تیز خوشی نو تیز بنیم خوشی هغه سنداگان چیو ته ناس تیرانه ختمی وی بسکټ راوړه اډا ته غریب زړی بچو سیره په دغه چیو بسکټو کې پراته مړه د سپور خټه نیولې ده زه دلې مشوره درکو ستا مشوره ده پتن درو لګی راته دی په پلانې ته پوسو کا نو هغه څنګه جوشل ځای نورم څوک رااله رښتنه نه راګی چې په دې رښتنه درګی ایته دا کور خلې نیولې ده خله خو رښتیا هغه سره لور کوي چې مال دولت هپي ورسره اغه چې چاله ورکه داغه خبر یې غوښوب دی دا غنوم دی صدیق الرحمن هغه له څنګه ورکړه هغه له ما یې مشوره ورکړی و یو څه مشوره اکټای فیکس باندې کې اوریدلی اکټای فیکس دا لاس شي
اوکٹا اپیکس یو ریلائبل گلوبل ٹریڈنگ پلیٹ فارم دے کم چی سو نہ زیاد ملکوں کے خلقوں تا پری ٹریڈنگ ترقی خائی او اوکٹا اپیکس ٹریڈنگ ایپ ذریعہ باندھی تپ آسانی سرا پیسی ڈپازٹ او وڈرا کھولے شی دہیو پ آسانی سرا استعمال کون کے ایف دے خدا بڑی زیادہ ٹائم نہ گواڑی ہس کلا امنا وس پ ویکینڈ باندھی تیس تا دنیا معلوم ڈیجیٹل ایسٹس پ ہفتہ او اتوار باندھی ٹریڈ کوا او دا ہر سو کے استعمال ہولی شی بالکل اوکٹا اپیکس کی دا مارکیٹ معلومات پر اردو کی موجود دی پر دے وجہ کو اوکٹا اپیکس تا دا 2022 بیسٹ موبائل ٹریڈنگ پلیٹ فارم ایوارڈ میلاو شوے اس پر دے ساتھ ڈسکرپشن کے ورکلے شوے لنک نا ایپ انسٹال کا ٹریڈنگ اکاؤنٹ جوڑ کا اور پر سٹارٹ کی 100% بونس تر لا سکا دا ڈیمو اکاؤنٹ نا ریئل اکاؤنٹ تا ہر ٹائم سوئچ کو لے شی تا کو ٹھیک تا خدا پ آئی فون کی انسٹال ہی دی شی آو بالکل اوکٹا اپیکس ایپ پر آئی فون اور اینڈرائڈ دونوں کی انسٹال کی گی بالکل ظالم شو تا خدا کمال ایپ تے دا پے جسن دا تماکو خرچ کم تولے پیسے پدی اس کے انویسٹ کو ما الا الا بیلا کئی انویسٹ نا انویسٹر ز کہ خدا تے ہم تعلیم کو کنا بیلا کئی خری کنا میلو یا واجی تماکو نو یا بلا مشورہ ہم در کو ما دا گردہ خدے سم کار کئی کنا دا یو خرچ کم اس سے بعد دا خلی ہوا ما مشورہ دے سرا جس پرکی کے بکواس کے پسڑی تو بل دگین زما سنڈا گا نہ چھ ختم او اگ ٹائم پکس کے بے انویسٹنگ کو کم دکان بند ہو خیر دے جا داس دو مسالہ نہ دا بلٹی مدا بسکٹ خور کنا نہ نہ ما تو تو ضرورت ہم نہیں ہم مشکلی دا دل کدا خدے مسلمان دا مسلم مشکلی بس ہم ورواڑ ولا سنگ ورواڑ ولا نو سنگ ورواڑ ولا داس مو ورواڑ تا خدے مو بھی خونه بازه بیا مو دوکا کلم چا مو نا خط پکڑا ولی گرمو وہ گرمو منگ دوکا کڑا نہیں بسکٹ تے نورا وڑی ہاں نو خوشی شیا گرمی ڈیرا زیادہ تھا یار ڈیرا گرمی دو اللہ ویس فضول دا من دغه چل نه کنه باران هم نکی کی چمړه را لته کا تور کړل باران بس وشي بې ایمان انسان دلته دې مونږ ته تعالی والی نه را تعالو کار نه دی ماشا کی کوم غلط غلط کارو سٹارټ دی وسط ته وګوره ته خبر او را ما ما ټیټی ته ما خبر او را و باران ما له ټوټ کرا جی و څنګه قبر نه ته بوبو اچو په خپل باران وشي رکشه مالا خوشی شنو دا مخینه مخینه ټوټ کې نه کنه خوشی تراشه تراشه زیدو ته ټوټ کبل نه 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 واورا کنا تراش دیوا تیو من چنجیا تکینا ها تکینا ها مخو کدی سنبھال کا کدی ترماس کی چے می اس کا جا ہاں وہ تے دی فورا ش دی فورا ش دغه می لگی ہاں دغه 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 حساب ٹھیک دا کا طریقہ ٹھیک دا ہاں واورا انا کرا دو چنجیا نا پاس را دا ولی بوٹ کرانا ادا چ کوتا گیا یو سو پاسا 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 کنا خودی دی بازار کس کرے وا شاہ بالکا باران کی باران درک نہ لگی اب ہم دوا گانی ہو کی
تور مخی چا چا جاری پا مخ سپیڑا واری تور مخی چا چا جاری پا مخ سپیڑا واری تور مخی چا چا جاری باشه آها باشه جگمی لگی آها تور مخی چا چا جاری پا مخ سپیڑا واری تور مخی چا چا جاری جا چا چا سپیڑا واری آه باران خود راکی کی باران موز راکی کی دا عنق وحن واری دا سو من وقت اکور واری بمینا راکی راکی تور مخی چا چا جاری پا مخ سپیڑا واری باسا واران باسا واران خوش انسان ہے تو چیولا راغلیم کہ تور مخی چا چا سر راغلیم ایلے کہ خلیو نیسے دا لیک بدمخ ہے دے نا نا دا پالوان بدمخ ہے دا خوش سم سڑے دے پالوان وایا او با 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 اسرال آنا خبر دے سیدھا کنا چی دا تور مخی چا چا دے باران نکی گیڈا زیادہ سوکڑا دا زمیدار تا با مار باد شو باران لسوال کو وہ شوڑا رو با تور مخی چا چا جا دے با ڈنگ دا خوش مسترد خودی مات بیدی رازی بودی محلہ ور درمی گرازی خان مالک بینا کام ماتا چاوی خان مالک اوی خانی اوشی گی او دالیم دسی اوڑا بر راکی اوڑا نمالا سڑا دی پیسی نخدی را تاوی آرہ تاوی کارتا اگلی نور دو داشتا بمرانا واجی نشوی سیر آو کنی آدھگا خودون خوش انسان دی اگر نبا باوردو یا نرزاد لبا باوردو نرزاد بابو سے منم وست پا پنجزاریم لڑکی ایش آوستی حساب کتاب گرو دی گرو رازا دماغی جا جا جاڑی مقصا پیڑا باری دماغی جا جا جاڑی مقصا پیڑا باری دکو دکو کون آیا تور آیا تور آیا دکو دکو کون آیا تول آیا تول آیا دماغی نزیاد تور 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 ورے کا ورے کا ورے ورګه سوپان دی کور ورډه موم سوپان دی کړه خپل ګوړه کیږي وته هم چې لګ ګوړه او ورډه دواړه راځي ما به چې په خیر کا چې مزیدار او واب هم لتی خپل یو چې خلنه یو مل مانه یو تور مخې چا چا جاړي با ما سا پیڑا واړي دا دا لا لا یو کارو کله کې وبو په واچا وو اوس کور کې کس غنم دانې ګوړی جواری 50 روپے ام اخلو آ واو تا خو خلی سونه درو زکه به باران نکی ور شمنډ ګوړ رو باسا تارو بارا وڑا ای دغه می لگی جی تا خوري شونه انسان نه در بس والو کنه یره کدرا ک باران کنفم کیږي ها باران تور مغه چا چا جاری پمن سبیڑا واری چا چا جاری پمن سبیڑا واری یره چې سبحان ما در باندې بوا چولی کنه بس اور شو چې باران خوشو او چیکا تراوا خوند دا دته پسند به خوند دا راځه اور ما چا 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 دکو دکو کون آیا شو تور آیا تور آیا تور مخی چا چا جالی مخ سپیڑا واری ایو ملیان والا ملیان نه یخه تور مخی چا چا لا بغیر پیسو ملیان ورکا سپیڑا بوله خیراتی ورکو ولو او ملیان پیسې غواړي پیسې الی مکوا بانا وانا مکوا حرام بھی دیدے بانا گورا ہے نا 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 نکر تورما یو مالا خیر دل اللہ پرازا مارے بارا بھی آو آو چھ بارانو شی کنا وہ وولا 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 دا دیکھو پیشو آیا پالا کا دیکھو رو والتا دا وہ روح مسلمان نا وقت دے تورما خی چا چا جانی بابا سا پیڑا واری دنگا ایو تور گلا سنگے ائے تور گلا تا تور گلا او دان نوں سر اوریجنل تورے دے تولے دے ول گلا او تا تولے دے چپ شامانا اولا رو با سا اوپر اپ دبا نے واچو چ بارانو کے اللہ ورش منڈی شاپ تا تو کرا تین مال تا کے تا تا گم لگی ول روایا ول تولا او تا تولے ما تول مخی چا چا جا بابا سا پیڑا واری تول مخی چا چا جا بابا سا پیڑا اولا دے خورا کولے واچو نو والا Oh, my God.
کی اللہ ہا تماشہ دن نگا راضی تو گل چاچا وے جا ول تو راجی پاسا کنا اے راجی راجی اے راجی راجی یا اللہ ایمان تے خیر اے لگا سو کی زما اوتے تے بیت پوسر علی راجی کامران ما کامران خلا دا نہ کاری البتہ دے ویس 20 نہ چرتا او بورا اولے زی ما کنا داجی تے ولی یقین نہ کے اے لگا سنگ یقین کم کامران کو تور دے کو دم کو تور دے لگا تے چ سنگ گئی نی مانی راجی نہ کے نا اپارو چے ما بی بی بچا پڑا گزارو اس میں یقین دارو انعام اول جمع پی کے ٹی وی دی ملګرو دا ویډیو تاسو کتل عبرت او مزاق دواړه پکې پراته دي بارانونه چې ودرېږي نو آیا مخونه به تورې زمونږ په دې معاشره کې دا مخونه تور کی کنه او زمونږ دا تور سری چې کم دی او ډیر خلک په باقاعده سم ایمان به مضبوط کړي او دا ماشوم او دا کس وګرځو غیر چاپیر او مخ په تور او دا پیسې او دا حلوا بیا بغږي او پورې ولانجه دې ساز کی او داسې پلانې بوډی ته اوبه واچوه او پلانې قبر ته اوبه واچوه نو آیا بهی دا شته وکړو نشته جناب د ټولو نه مخکې خو چې څوک زکات نه ورکوي نو بارانونه به نه کیږي او چې الله ناراضه شي نو د موسم بارانونه بندې دپاره څه پکار دي دې دپاره جناب استسقا مونځ دی بهر به میدان ته راوځي دوه رکعته مونځ به کوي الله ته به په سجده پرېوځي استغفار به کوي دا نه چې مخونه دې مونږ تور کړو جناب او ګیر چاپېر دې مونږ ګرځو خیر لګړې کنه جناب دا خبره اترې نشته ښه په خبره پوه شي استغفار پکار دی استغفار الله خپه دی او داسې زکات مونږ تاسو دې ورکو او استسقا مونږ دې هر کسان دې لاخې دروځي استسقا مونږ دې وکړي صحیح دی انشاءالله الله مرته خوشاله ساتي.